السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ټول ورونو تا که په کورونو کې دي او که مسافر دي د اختر مبارکې د زړه له کومې نوایم اختر مو مبارک شه تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال او الله رب العالمین دي د خوشالیانی بیا په مونږ باندې په داسې حالت کې راولي چې امن هم وي او خوشالیانی هم وي او ټول په خپلو کورونو باندې هم وي دویم نمبر ملګرو دا خوا کې توتی تاسو ته ښکاري څو ورځې مخکې ما ته زما ورکوټې زوی دی رالو ویل بار توتی پروت دی ما ویل دا توتی څه پېژني چې راووتلمه خو چې ومې کته توتی پروت دی خو غریب خو زیدې نه شي چا پرینده باندې په کاڼي باندې ویشتې دی وزر یې مات دی روا مې اخیستلو او دا یو څو ورځې مې ویل دا وزر غوړ را غوړ کړلو خو ما دا تمنا وه چې انشاءالله د اختر په ورځ به زه دا توتی خوشي کوم دې دپاره چې ازاد شي والوزي خو دا اوس هم نه شي الوتلی هسې معمولي غوندې ټوپونه والی شي خو لیکن ته نشی اوس ملګرو نه دا مشوره اخلم چې ورځ د اختر د زړه خمیده وي چې دا خوشی کا خو که خوشی مې کوي یا به پښو خوري او یا به دس چاله پلاس باندې ورشي چې هغه به عمري عمر قید کیو نو دلته کې اوسم چې ما راوستل دوه کسانو ماته ویل چې دا مال راکا یو ته ما ویل ګنا ده ویل نه ما سره دوه نور هم دي هغې سره به یې خوشي کړم او زه یې ساتم ما ورته ویل دوه نور هم روباسه زه به له پیسې درکړم او خوشي به یې کړو هغه راله ویل اته نه شي اخیستلی تقریبا ویل اتل زر روپۍ دي ما ورته ویل که اخیستلی نه شم خلکو له یو پیغام ورکولی شم چې د الله دپاره دې شیزونو باندې رحم وکړئ الله به په تاسو باندې رحم کړي خوشي کړئ د الله رب العالمین د رضا دپاره چې د الله رب العالمین د فضا نه دغه خلک هم دغه مخلوقات هم خوند واخلي چې څنګه تاسو خوشحالي لیدل غواړئ دغه شانتي دغه شیزونه هم خوشحالي لیدل غواړي او دا آزاد چې دا د الوتلو شیز دی په هوا کې خوشحالي یو ملګرو صرف دغه نه مشوره راکړئ چې آیا دا اوس پرېږدم او که نه پرېنږدم چې کله روغ شي او بیا یې پرېږدم خو که اوس یې پرېږدم دا مې یقین دی چې بل چاله په ګوتو ورځي بیا به عمري عمر قید یو او یا به چېرته پیشو وخوري نو دغه مشوره راکړئ او که نه خپې پورې وله تار واچوم داسې پنځه شپږ ګزه او کور کې څه پورې وتړم دې لپاره چې نظر لاندې او چاله په لاس باندې ور نه شي او بیا چې کله روغ شي او خوشي کمه دغه مشوره راله راکړئ او کومو ملګرو سره چې دغه شانتې مارغاني نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء ځمکې والا باندې تاسو رحم وکئ اسمان والا به په تاسو باندې رحم وکړي د الله رحم به در باندې وشي خوشې کوي پرېږدئ چې دا مخلوقات د الله رب العالمین د فضانه خوند والي خوشحالیانې واخلي تم خوشحالي لیدل غواړي دا به هم خوشحالي وګوري